شب قدر قلات ہے بہت تم سار را پسے اڈر راگے چھتا پہ یو کال دلتا نظر بند دے مالغا میں مکہ یو اول اسمیشتی میں تیرے کڑے التا میں یو سڑے لی دلیو چی دا یو خپے کٹو مالا بکل اکل رات لو ما تی پختنا یو رز اکڑا ما تیل دالو ایک کیسا دا چاہتا اوزگار ٹیم کی بیدر تکوم ایل یو رضی میں پا زور اونی وہ اوکی میں نولو چی حالو وائن دا اخپای دا نوالی کٹ کرے ویلے مولانا صاحب زمونگا کاروبار چو دا دے قافلو دا اوخانو اوخانو بم سامان اڑو روڑو ایو اوخ زمون چو لیوانے شو چی لیوانے شو نویلی ما چرتا پچوکاو والو نوخ ما پسیشو چی ما پسیشو الزاتی منڈی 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 پا دیرہ تی ور علمہ و دیرہ کیو سرنگ گندو پا سرنگ کی ورن نواتم دا اوخ را پسیو وی سرنگ کی اوخ را نواتین شو ز بس سرنگ کی دنن تی پٹکین استم دا اوخرا گئے دا سرنگ خلا کی کین استو او دا بتاڑی چی دے دا دے سرنگ خلے تاونیو مطلب بیدا ہو جی پکم برو دے وچی اوسا تیر شو پا سرنگ کی رنا شوا نوی دا دے سر دا کوپڑا پاتاوا دا انسان چی کوپڑا پاتاوا نو ورتا چه گور من آغینا یو لڑم گیر چاپیر کیجی او سات پس اغا لڑم یو تک ور کی پدی لشکا دے سار لا او دا سر دا سی چون ناری کی او خوزی بیا چه پارام شی دا لڑم بیا والا تک ور کی والمال چه یا اللہ دا قبر عذاب چی مونگ باوری دو آخو ما پستر گولی دو ویچی سساب بیا تیر شو دا لرم دا سی روان شو دا دی اوخ طرف تا او دی اوخ لے پا دی بطار باندی پا دی لشک یا ٹک ور چی ٹک ور کو دا اوخ دا سی را سنگراو شو بلکل جام شو دیر سات پس ور پسی زر رووتم چی رووتم ہاں نو ما وی چې خدای دې بے خوخه او باسا په ما خو دې قیامت تیر کو وی ما دی اوخ للتا ورکا چې لتا مې ورکا وی دا خپه مې تر دې د اوخ په دې خېټه کې نه نوت یعنی هغه اوخ بالکل ایره شوی و په یو ټک د لړم باندې چې خپه مې په کې نه نوت او کور ته رالمه خپې نه مې غوښې ودوړېدې اسپتال ته یوړم چې اسپتال ته یوړم ډاکټرانو وویلې چې فوراً تې خپه پرې کوي کینې ټول بدنې تباه کیږي نو وې دا خپه رانه په دې ځای کې کټ کړه دا داسې چلو دا د چشمدید خبرې دي تاسو خیال راغی عزیزانو ممنډو ته تللی وم د تورمزه حاجي صاحب ته چا چې د مومندو نه به د پیرنګیانو سره غزا کوله او د شبقدر قلاګانې به ورته په میزایل وویشتې هلته یو بوډا مولانا صاحب و ډېر پخوانی هغه راته وی چې بچیه ته راغلی جمعې مونځ شو شو نو د تورمزو حاجي صاحب قبر هم زیارت وکړو ویل راشه یو ځای درته خیر یو قبر لے بوت لما ودا دے یو طالب قبر دے مال خبر دوام ورتا اکڑا ویل چشم دید خبر ہے در تکو دا طالب دے تو رمزو عجی صاحب سر پا غزا کی شہید شوے ہو پا جہاد کی نو بیا ور پسی دا وطن خلق را لے دا دے سواد دا علاقی ہو چی منگے اوباسو وطن تے اڑو نو وے مونږ ورته وی چې اوباسي یې مه به دلته پروت دی وی چې نه اوباسي یې وی چې قبر یې پرانیستو وی زه ورسره لحد ته کوشمه چې خښتې م را لرې کړې
نو د دې طالب د خپل کې د ګلاب ونه زرغونه شوې وا او د ګلاب د ونې هغه تانګ چې دی هغه په دې سینه راغلی او د دې طالب د سپېږمو ته یو سور ګل د ګلابو داسې ولاړ وی چې هغې دا منظر وکته څه وخت کې ما ورته وی چې اوسې مو باسئ وی چې اوسې نه وباسو بیا یې خښتې ورپسې ولګو عزیزانو قبر یا به د ګلاب ګل درته سپېږمو ته ولاړي او یا به دوه دوه لیشتې لړمان دله په کوپړۍ ټکونه درکوي که دا صفت درکې نه و چې تا مرون بالمعروف وتنهون عن المنکر کنی رنگ رنگ عذابونه به در باندې نازلېږي کله به په یو رنګ کې کله به اوړه ګرانېږي کله به غوړي ګرانېږي کله به چینی ګرانېږي کله به بجلی ګرانېږي زمونږ د دې جومات به هم دا ځلې ما خیال دی لس اته زره روپۍ بل جوړ دی دا به ورکوئ تاسو څوک به ورکوي نه چې څوک څوک به ورکوئ لاس اوچت کوي نی خدای امر کټول اوچت نه کړ هسې م زه ستړی کړم ظالمانو ستاسو سرمنې نه به دا بل زه جوړم دا مسجد هلاک دی یتیم دی پوه شوې واخر دعوانا الحمدلله د پاکستان کې داسې کایا پلټاو کې چې اگر رنگ پکې راشي چې کم رنگ الله په کابل راوستی و خدایا د طالبانو ملا مضبوطه کی تاسو وګورئ ستاسو بدن کې یو شی دی چې هغې ته روح وایي ستا په بدن کې دی او ته نه پیژنې چې زما د بدن کې دا روح څه شی دی او دغه روح چې بیا څه وخت کې تا نه وځي نو ګیر چاپیر ټول اقربا درته ناست دي سلګۍ وهي او روح در نه وځي سلګۍ دې بند شي څوک یې مونه ګوري چې دا کوم طرف ته لاړو نو عرض مې دا و چې د یو سړي په خپل ځان باندې علم دومره محدود وي چې هغه په ځان کې یو شی وي او د هغې ورته علم نه وي او پته نه وي او نه پیژني نو بیا په ټول کائنات باندې علم راوستل دا د انسان د وس شی نه دی مثلا ما شی وګورئ دا الله پاک پیدا کړی دی په ظاهر مونږ ته څومره موزر شیخ کاری لیکن حقیقت کې د دې ماشی په پیدا کولو کې هم د خدای څخه خاص راز دی مچ وګورئ په ظاهر څومره پلید شی دی لیکن د ده په پیدا کولو کې هم د قدرت یو خاص راز دی چې هغه ته او زه پې نه پوهېږم اله هذا القیاس داسې ټول اشیا وګورئ چې کوم قدرت پیدا کړی دي په هغې کې یو خاص راز دی شیطان وګورئ تاسو به دا وایئ چې شیطان دومره لعین دی دا قدرت پیدا کولو ولې او بیا تر قیامت پورې ژوندی ولې ساتلی عزیزانو دې کې راز دا دی چې شیطان نه وی نو ته به په امتحان کې چرته وی ستا رتبه به د ملیکو نه اوچته ولې وی خو بیا ملیکي کافي وي بیا ستا د پیدا کولو ضرورت څه و
قدرت دی قرآن کے بمخ کے رازی چی ملیکونا اللہ مشورہ و آغستا چی زپا دی ازمکا کی یو انسان پیدا کوم نو آغی ورطوی چی یا اللہ انسان سلا پیدا کے فسادونا بکئی دا بکئی دا بکئی اللہ ورطو فرمائل چی انی اعلم ما لا تعلمون زپو ایگم پاغشی چی تاسو پی نپو ایگی چی انسان پیدا کر نو علم آدم الاسماء کلها اللہ انسان تا علم ورکو چی علم ورک نو ملیکو تا ہوئی چی انبیونی بی اسمائی ها اولائی دا سیزونا او گو رہی او دا دی نامی ما تا ہو خائی ملیکو ہوئی چی یا اللہ من خو پی نپوئی گو آدم علیہ السلام تا اللہ ہوئی اسے تا ورطا ہوئی آدم علیہ السلام ورته فرمایل دا کټوای دا دا سمسای دا دا نغرې دا دروازه دا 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 دی دا دا ملیکو ته وی چې ما تاسو ته نو ویلی چې زه پوهیږم پاغه شي چې تاسو پې نه پوهیږئ تاسو وګورئ د انسان علم تاسو نه اوچت دی نو عرض مې دا و جی چې که انسان سره د شیطان وجود نه وي نو بیا ستا رتبه به په انسانان په ملیکو اوچته څنګه وي د انسان رتبه په ملیکو اوچته ده د انسان مقام په ملیکو اوچت دی دې نه اندازه تاسو ولګوئ مثلا دا د جمعې ورځ ده تاسو ټول جماعت کې ناست یې مونږ ته راغلي یې تاسو نه غیر چاپیر د ملیکو صفونه ولاړ دي مونږ چې ختم شي دا ملیکی اسمان تلاړی شي نو الله ورته وایي کوم ځای کې ستاسو ډیوټي ونن یا الله پلانی جماعت کې خلق مونږ کې ناستو تقریر کې دو دا څېوی سره راغلی یو یا الله مونږ ته راغلی یو تا نه معافي غوښتاو تا نه بخنه غوښتاو په خپلو ګناهونو خپېمانو الله ورته وفرمایي چې او ملیکو تاسو ټولې په دې ګواهانې شئ چې هغه مجلس کې څومره خلق ناستو ټول ما وبخل ملیکی بیا پکی نکتہ چینی ہو کی چی یا اللہ زین خلق خودی لراغلی ہو چی او گورو چی دا ملابت سوئی یا تقریر سنگا دے یا خدے یا خراب دے یا فلانے دے یا دی زین خلق پکی سی ایڈی کولو لراغلی ہو لکو زمونگ دی جماعت کی سی ایڈی والا مرز او سات منزل راضی یا نراضی خدا غیلہ خرازی کنا چی دے بزمونگ دے پاک حکومت متعلق سوئی دکا چی اس خدا فرشتو حکومت شو سلویخت کالو شو چی دی خلق پا ما پسی گرزی چی دے حکومت متعلق بدا لگا ملکا منگ سوئی لے شو منگ بسو ہوئیو وی کیا پید دی او کیا پید دی کا شور با سب چھتے یا سب دا چھتی خوروائی کوئی جسا کوئی آگا کوئی سم خواخد آگا کوئی سنگا قوم دے آگا سکئی سنگا ملک دے آگا سکئی